د کابل شپږمې حوزې کې 14 شپږ تنه وژلې او 14 نورو ټپیان شوي دي. وروستۍ خبره دا چې اسلامي اماراتو وایي چې د کال تر پایه به د پولیسو ټول ځواکونه په یونیفورم سنبال شي. سلام ستړی مشی، پام وکړئ د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهمو خبرونو ته. د کابل شپږمې حوزه کې 14 شپږ تنه وژلې او 14 نور یې ټپیان کړي دي. د کابل امنیا کمانډانای ویلي چې د دغه ښار د شپږمې حوزې اړوند د کلای بختیار سیمې په پرونۍ دوشنبه د وږې 12/14 کې شپږ تنه وژل شوي او 14 نورو ټپیان شوي دي. د کابل د امنیا کمانډانای ویاند خالد زدران په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې بریدګر پر ځان پورې تړلو چاودېدونکو توکو ته د کلای بختیار په سیمه کې 14 ورکړې ده. کاغلی زدران هم دغه رنګه ویلي چې د دغې پیښې ټپیان پر وخت روغتونونو ته لیږدول شوي او د پیښې په تړاو څېړنې روانې دي. بلخوا تر اوسه هیڅ ډلې د دغه برید مسؤلیت نه دی منلی. وروستۍ خبر دا چې اسلامي اماراتو وایي چې د کال تر پایه به د پولیسو ټول ځواکونه په یونیفورم سنبال شي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت ویاند ویلي چې په تیرو دریو کالونو کې د پولیسو 90% ځواکونه یونیفورم ترلاسه کړی او هڅه کیږي چې د روان کال تر پایه د پولیسو ټول ځواکونه په نظامي یونیفورم سنبال شي. د کورنیو چارو وزارت ویاند عبدالمتین کنه هم دغه رنګ ویلي چې د دندې پر مهال د پولیسو لخوا د یونیفورم نه مراعت کول سرغړونه شمیرل کیږي او بلابل سرغړونکي به مجازات شي. ښاغلی کنی په دې اړه وایي، تېر کال هم اکمله شوې وه او پولیسو ته کابو 90% یونیفورم رسېدلی و، البته 10% پاتې و. د پاتې کېدو لامل یې هم دا د ځینو شرکتونو چې له موږ سره یې تړون کړی و، له بده مرغه زموږ اړتیاوو ته یې ونه کتل او ونه رسېدل. د دغه وزارت ویانه وایي چې د اسلامي امارت هغه ځواکونه چې په شخصي جامو کې دنده اجرا کوي مجازات کیږي. ښاغلی کنی په دې اړه زیاتوي چې ځینې سرغړونې چې له پولیسو کیږي، یعنې په ځینو ځایونو کې له یونیفورم پرته په شخصي جامو کې وي، هغه ډېر محدود دي. انشاءالله کړنلاره جوړه شوې او دا تختیې بلل کیږي او انشاءالله چې د داخلي امنیت له لورې دوی مجازات کیږي. در نظامي او سیاسي چارو ځینې شنونکي د امنیتي ځواکونو یونیفورم د امنیت ټینګښت په برخه کې ګټور ګڼي او پر نظامي یونیفورم ملابسه کېدو باندې ټینګار کوي. د سیاسي چارو شنونکی ادریس محمدي ځازای هم څرګندوي چې دا کولای شي د ټولنې په سنبالېدلو کې، د امنیت په ټینګښت کې او د ذهنیتونو په جوړولو کې، د ملت او حکومت د غلط فهمۍ په لرې کولو کې کېدای شي رغنده رول ولوبوي.